دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي، پېښور په وینو سور شو او تازه وینه بهیږي ګرانه، اوس کابل ته مزه بس رازه وینه بهیږي. یو پښتون وزیرستان کې بل پښتون بلوچستان کې، دواړه مړه شو په ارمان کې د وختونو په زندان کې، په دیګل د پښتونخوا کې، په کابل او په پکتیا کې د ورځې په رڼا کې ښه ښکاره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي. په ګناه مو خبر نه یو چې په څه باندې مو وجني، چې په بدو کې مړه کړو که په ښه باندې مو وجني، په جرګو کې مو راټول کې په جرګه باندې مو وجني، څه ناڅه به راله څه ناڅه باندې مو وجني، په اسلام باندې مین یو عقیده باندې مو وجني، د هندونه یې جدا کړو نظریه باندې مو وجني، خپل برجونه یې ګزار کړه بهانه باندې مو وجني، یو میلمه کاله ته راغی په میلمه باندې مو وجني، په چا ګرمه وینه ډنډ شوه، په چا مړه وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي. دا چې سره وینه بهیږي او توده وینه بهیږي، لر او بر مې په وطن کې پښتنه وینه بهیږي، دغه وینه به ودرېږي، دغه وینه به وچیږي، دغه وینه به جوشیږي، دغه وینه به خوټکیږي، دغه وینه به لنګیږي. د ساينس اصول پرېږده، د پښتو خبرې واورئ، د ساينس اصول پرېږده، د جذبو خبرې واوره، دغه وینه به لنګیږي، بیا به بل خوشحال پیدا شي، دی به بل مغل پدار کي، بیا به بل خوشحال پیدا شي، بیا به بل مغل پدار کی، بیا به بل شیرشاه پیدا شي، دا به خپل دشمن مردار کی، بیا به بل نجیب پیدا شي، دا به څنګه څوک سنسار کی، بیا به بل مانولا راشي، وخت به بل غازی تیار کی. دغه وینه دی بهیږي، دغه وینه دی بهیږي، پښتنو و بس بنزي، لیونو و بس بنزي، د دې ویني د شوخۍ نه، د دې ویني د مستۍ نه، د دې ویني د سرخۍ نه بل کاروان د پیدا کیږي، بل حیران د پیدا کیږي، بل کاروان د پیدا کیږي، بل حیران د پیدا کیږي. د کوکنار ماتم به نه کوي، د چینار ماتم به نه کوي، د دې اوښ کو سترګو د خمار ماتم به نه کوي، د کوکنار بدل به اخلي، د چینار بدل به اخلي، د دې اوښ کو سترګو د خمار بدل به اخلي. د دې سری ویني د جوش نه، د تودې ویني د جوش نه، دا پلارو کې چې توی شو هم د دې ویني د جوش نه شاعري به پیدا کیږي، بل غني به پیدا کیږي، شاعري به پیدا کیږي، بل غني به پیدا کیږي. پخوانی غني به نه وي، لیونی غني به نه وي، د الوا دشمن به نه وي، د مولا دشمن به نه وي، د الوا قصه به نه کوي، د مولا قصه به نه کوي، دا به نورې نغمې وایي، بیا به سپورې نغمې وایي، په نغمو کې به یې شور وي، په نغمو کې به یې زور وي، په نغمو کې به یې اور وي، خو نغمې به د دهشت وي او نغمې به د وحشت وي. د دې وینې د غیرت نه د غیرت چغه راخیږي او د دې غیرتي غږ څه د اجمل رباب ټنګېږي، باباګان به رالړزېږي، عالمان به راپاسېږي، د خپل قام څه ودرېږي، د جندلو مراخانه د روخان سلې جوړېږي، د پښتون فکر لمبش او سرې لمبې ترې نه بلیږي، شاعران به یوځای کېږي، لیکوالان به راټولېږي، د ساحل پتري کچکول د اباسین غاړې تلویږي، پښتنو خیرات به غواړي، د پښتو خیرات به غواړي. دا زما د علم تنده، د اظهار د پوهې پانګه، راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه، بیرته راشه اتلجان هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه، راشه ټول پښتانه رنګ که د شاکر د مینې رنګه، بیرته راشه اتلجان هېڅ دې جوړ نه کړل له جنګه، وس یاره در نظار شم ولې پرېوتې د شلنګه، د صادق روښانه فکر د علم د غر نه دنګه، و شاهکاره در نظار شم د ګران د در ملنګه، و ممتاز زار د بنګه، یا د خپله ځانه تنګه، یا د سواد منصور ملنګه، روغاني غنم رنګه، و ترابه و ګل رنګه، تا ته ویم غني غورځنګه، دا زما نارې ته اوري، تا ته ویم غني غورځنګه، دا زما نارې ته اوري، دا زما نغمې ته اوري، دا زما د مینې غږ دی، دا د هغه وینې غږ دی، دا په لارو کې چې توی شوه، په مردارو کې چې توی شوه. اخرې باندې درته ویم چې د دې وینو د سیلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، پښتنو د انقلاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، د دې دومره لوی عذاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، د الله د لوی کتاب نه انقلاب ته لار جوړېږي، د وختونو احتساب له، د ظلمونو دی حساب له، د پښتون بچي نصاب له، دې قانون او دې کتاب له به دا وخت په بیرته لم شي، بل انسان به پیدا شي، قهرمان به پیدا شي، پهلوان به پیدا شي، بل افغان به پیدا شي، بادشاه خان به پیدا شي، بل افغان به پیدا شي، بادشاه خان به پیدا شي، خو په لاس کې به نیزه وي، تشدد به فلسفه وي، دا سړی به ډېر بدل وي، دا سړی به عجیبه وي، پښتنو بدل به اخلي، د پښتو بدل به اخلي، د سواد د خویندو میاندو د سلګو بدل به اخلي، باجوړ کې شهیدان شي، منه د سواد د خویندو میاندو د سلګو بدل به اخلي، باجوړ کې شهیدان شو، د سړو بدل به اخلي، د کمڅو تپوس به کېږي، د کمڅو بدل به اخلي، د حفصه جومات د پیغلو جینکو بدل به اخلي، د جومات تپوس به کېږي، د حجرو بدل به اخلي، په کابل باندې چې وشوي د حملو بدل به اخلي، د وزیرو د محسودو د شملو بدل به اخلي، فکر مه کوئ یارانو د روجو بدل به اخلي، د وطن د ټولو خپلو پښتنو بدل به اخلي.
د وطن د ټولو خپلو پښتنو بدل باخلي د قانون ګریوان به نیسي د قانون ګریوان به نیسي که پښتون داسې یو نه شو د پښتون ګریوان به نیسي بس یو څو ورځې دانشه انتظار دی دا به وکړو بس یو څو ورځې دانشه انتظار